سلام علیکم دوستانو ښه راغلاست دوستانو. نن د عمران خان په اسلام آباد های کورټ کې پیشي وشوله. په هغې باندې به خبره کوو چې په پیشۍ کې څه وشو، څه خوشخبري راغله. دویم آی اس پی آر چې کوم دی نو یو بیان جاري کړو د پاکستان دفاعي سیستم حوالې سره چې واقعي د پاکستان چې کوم دفاعي سیستم دی دا کمزوری دی. آیا مونږ انډیا یا بل ملک ته چې کوم دی نو شکست ورکولی شو نشو ورکولی، زمونږ دفاعي سیستم کمزوری دی او که نه. د هغې حوالې سره چې کوم دی نو خبره وکړه، په هغې باندې به خبره کوو. دریم خبره به کوو چې یو اس باقاعده چې کوم دی نو خپل چې کوم جوهري طاقت دی نو د بل ملک د استعمالولو دپاره چې کوم دی نو د هغو سره باقاعده معاهده وکړو، ډیل یې وکړو. په هغې باندې به خبره کوو. او د ټیک ټاک سی ای او چې کوم دی نو باقاعده راغوستی شوی و، د یو اس والا راغوستی و چې یاره تاسو ولې چې کوم دی نو ټیک ټاک دغه کړئ، یعنې ټیک ټاک نه هغو ته څه خطره ده، ولې د ټیک ټاک نه ډېر زیات یېرېږي. ټیک شوله. د ټولو نه اول راځو چې اسلام آباد های کورټ کې د عمران خان پیشي وه. که تاسو ته پته وي چې دا تھریټ حکومت هم جاري کړی دی، سپریم کورټ ته هم چې کوم دی نو باقاعده نوټس میلاو شوی دی چې عمران خان ته خطر ده. او بیا خاص کر دوی دا دعوی هم کوي چې په پاکستان کې چې کوم دی نو دهشتګردي ده. ټیک شو. نو چې په پاکستان کې دهشتګردي ده او عمران خان ته تھریټ هم میلاو شوی دی، نو بیا د عمران خان د سکیورټي حال که تاسو وګورئ یقین وکړئ چې خو بیا بار ولاړو، انتظار یې پرې وکړو. ټیک شوله. انتظار پرې نه کول پکار، او بیا خاص کر هغه په داسې قسم حالاتو کې راتلل هم نه پکار، ځکه چې یو سابقه وزیر اعظم دی. ټیک شوله. کم از کم هغه سره چې کوم دی نو دغه ریلیکسیشن پکار دی چې په ویډیو کال باندې د خیر دغه پیشي وکړي. خو تاسو دغه نه منئ، نه اکسپټ کوئ. یو طرف ته وایي چې دهشتګردي ده، بل طرف ته وایي چې عمران خان دې راشي. نو د دې خبرې چې کوم دی نو څه مطلب؟ د خوشخبرۍ خبر دا دی چې عمران خان ته د 3 مئی پورې چې کوم دی نو ضمانت میلاو شو، چې کومه د بغاوت حوالې سره ادارو کې چې کوم کیسز باندې په هغه کیس جوړ شوی و، نو هم هغې کې ورته د 3 مئی پورې چې کوم دی نو باقاعده ضمانت میلاو شو. او بل طرف ته چې کوم اسلام آباد پولیس دي، نو هغو نه هم خلکو چې کوم دی نو یوه ګیله پیدا شوله، یو ټرند چلیږي چې اسلام آباد پولیسو چې کوم دی نو یو ټویټ وکړو چې په هغې کې عمران خان یاد کړو چې یاره عمران خان له چې کوم دی نو موږ فل سکیورټي ورکوو. نه سابقه وزیر اعظم یې مخکې ولګو، نه یې ورسره صاحب ولیکو، ځکه د ریسپیکټ د قدر دپاره کم از کم وزیر اعظم پاتې شوی دی، دومره یو مقبول لیډر دی، نو د هغه سره چې کوم دی نو دا قسم حالانکې د عامو خلکو دپاره د صاحب او محترم او دا قسم الفاظ استعمال کړي دي، خو د عمران خان دپاره هغوی استعمال نه کړه. یعنې عمران خان ته هر سړی دومره په چپه شوی دی، د پی ډي ایم سره ټولې ادارې چې کوم دی نو هغه رایوځې شوي دي او د داسې یو لیډر خلاف شوي دي. سبا به بیا وایي چې یاره په 14 مۍ الیکشن یې ونه شولې، سبا به بیا وایي چې یاره مونږ څه کوله څه هم غوښتله نو الیکشن یې کم حد ته ورسولي، سبا به وایي چې عمران خان نااهله شو. نااهله کېږي به نه چې د پاکستان څومره قوتونه دي هغه د عمران خان خلاف شوي دي. ملګرو دا خبره سره نوټ کړئ. او دویم راځو چې آی اس پی آر ته آی اس پی آر کولاو بیان وکړو چې نه داسې خبره نشته چې موږ دفاعي چې تور کمزوري، او دا خبره به موږ د سیاست نه هټ وکړو، ځکه چې په خپل ملک کې که زموږ هر څنګه حالات سیاسي او د آرمي اسټابلیشمنټ حوالې سره، ځکه چې بار بار عمران خان هم ویلي دي، بیا میجر عادل راج هم ټول اسټابلیشمنټ موږ نه بدناموو، څو خلک دي پکې. ټیک شوله. نو لهذا اوس به د دفاعي جواب دی او بار ملکونو ته جواب ورکول دي، نو موږ به انډیا والا ته یا نورو ملکونو ته داسې خبره وکړو دفاعي سیسټم په تندر ولې د پښتنو دا درنې څپېړې تاسو له پوره دي، دا ملک زمونږ دی، په دې کې د پښتنو هم قربانیانې دي، خپل حق رایټ بغور او زمونږ خپل حق دی. خو به هر طرف ته مونږ که سوچ وکړو چې کله پاکستان آزاد شو نو انډیا څو ځله په پاکستان باندې اټیک وکړو چې تاسو په هغه وخت کې چې کوم دی نو پاکستان نه دی اخیستی، اوس خو د پاکستان سره ایټم بم هم شته، نور هم جوهري د دنیا قسمه ټکنالوژي، د دنیا کروز مزایل یې ورسره شته دی، باقاعده چې کوم دی سټیل ټکنالوژي پاکستان سره 4-5 ورسره دي. نو په دې دور کې یا په دې حالت کې یعنې چې کوم دی نو په 2023 کې دا ناممکنه خبره چې ته پاکستان یا یو سړی د پاکستان دفاعي سیسټم کراس کړي. ټیک شوله. نو دا خو بهر ملک ته یو قسم له جواب مونږ ورکوو، او دا آی اس پی آر هم کوله وویل چې داسې څه مسله نشته دی. دریم نمبر یو اس چې کوم دی نو ساوت کوریا له سره چې کوم دی نو دا ډیل وکړو چې مونږ به تا ته خپل جوهري دغه پرووایډ کوو. ټیک شوله. زموږ چې کومه نیوکلیر ټکنالوژي ده، او دا د چا د نارت کوریا خلاف، که چېرې نارت کوریا په تاسو باندې اټیک کوي، حتی کې خپل پوځیان هم چې کوم دی نو باقاعده تعینات کړي دي په ساوت کوریا کې. ټیک شوله. اوس دوی د سی او راوغوستو د چاینا، ځکه چې ټیک ټاک ډېر په ترقۍ په دغه روان دی، هغې 15 ګنټې کې چې ټیک ټاک کې دا د خطرې دي، دا د قصې دي او دا نه دی په کار، دا ولې د دې تپوسونه پوښتنې دي کولې. او بل طرف ته چې کوم دی جوهري مواد استعمالوي. ټیک شوله. چې دا بندول پکار دي، دا نه دي پکار، امن معاهدې او داسې څیزونه کول پکار دي. په دې کې به اوس چاینا هم چې کوم دی نو انوالف کېږي، معامله چې کوم ده ډېره خطرناک طرف ته به ځي. ګورو چې څه کېږي. دا ننني اپډیټس ویډیو سره مخکې شیر کړئ، په کمنټ کې خپله رایه هم شریکې کړئ، ویډیو سره لایک کړئ. په اخر کې به اجازه ورکړئ.